عالم توهین په یوس دا مسله د اخرت ته ما ډیر د کرو علماو نوریدلی چې د یو سړی زن کدن و ما ته وی ورش پلار کی مولی سی ته غو وکا زته نه معافی غواړم زت لې نه شم ما د د په سر دی بد ویلو نن ما ته په زن کدن کې محسوسیږي چې دا د اغه بد دا زن کدن سړی له سړی بیمانه کوي دا خبره خو نه ده چې زه د میډیا استعمال کومه تصویر دی قباحت دی خدا یو ضرورت په بنیاد نو چې خلقو ته خیر نه رسي او الټه په خلقو کې بګړو پیدا کی نو د دې میډیا د جواز سلار پاتې شو مونږ نن میډیا دې د پار استعمالو زره د عیب روچتو دې د عیب روچتي دې د عیب روچتي په هیڅ صورت کې نه د عالم او نه د غیر عالم شریعت د عیب د اوچتولو اجازت په یو صورت کې د اچا د پارم نه دی ورکړ هو یو سړی بیګاړ کی داغه د نظریه مخالفت کوا دین ته نقصان را رسی مدرسو د نظریه خلاف کوا د عمل خلاف کوا خو د ذات اجازت یو شریعت نه ورکی ان دې ما سره دا عوام دا یو لوز وکی چې دې کله د عالم تقریر تکینی یو خبره به تیز دکی ډیر نه په هر تقریر کې دې یو یو خبره از دکی یو یو خبره دې از دکی کده په سو کال کې ژوند بدل نه شو زب جرب ورک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زمانی نمون لری کی غونو نبی علیہ السلام ویلی وی دا فتنی بدی سی رازی لکه د باران د اساس کی چر اوریږي اور ایدل می نمونه هم سلور دی نازل شوی کتابونه هم سلور دی تسلور و فرشتو فلاس نظام دی امامان دی مسلکونه هم سلور دی او پسلور و بازوگانو دی سفر دی پسلور و بازوگانو دی سفر دی جنازه کی تکبیرونه هم سلور دی او رحمان وای سلور ملګرتیا کړه استاد قبر دیوالونه هم سلور دی او بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه در رب عز الجلال چې ډیر زیات بهونکې مهربانه دی ملګرو زاکر رحمان مرزه ما او دی وخت کې پا ضلع بنیر کې موجود ما پدرمنو د سوسایټي د معاشري مختلف ستونزې وی او غا ټایم پر ټایم باندې وی بیا په دغه ستونزو کې دغه مشکلاتو کې بیا یو مهم کردار زمونږه علما اکرام سوسایټي چې کوم د معاشره اهم حصہ دا ادا کوي او اکثر زمونږه دغه کوشش وي چې دا مختلف جید علما کرامو داغي اسلامیک پوینټ اف ویو سره داغي پوینټ اف ویو هم تاسو مخې ته کیدو او د عوامو چې کوم مسائل دي کم بگاڑ دے پا معاشرہ کی آغا آغوی سر ڈسکس کو او سو مثبت خبری روبا سو دے معاشرے تے کی دو چی دا اصل حقائق تھی نن خم دا دغه پروگرام یو تسلسل دے چی ډیر زیات معروف عالم دین تاسو د سوشل میڈیا آغوی ډیر زیات گورے دا آغوی کلیف اور ډیر زیات مانخیز وی آغی کی مطلب وی آغی کی عبرت وی اغه تاسو په سوشل میډیا په ټیک ټاک باندې خلک چلی یو ډیر سو نو مولانا محمد اکبر علی حقانی صاحب نن زمونږه په دغه پروګرام کې ملما دی او موږ ضلع بنیر ته راغلي یو دوی پسې او امید در به کوم چې دغه پروګرام به زمونږ کوشش وي چې خلک ترې څه فایده واخلي او فایدې دپاره راغلي وي اصل کې کم سوالونه چې زما په ذهن کې دي یا ستاسو په ذهن کې دي کوشش دا وکړئ چې دغه پروګرام تاسو خلکو ته ورسوي مقصد دا چې تاسو دا خلکو ته ورسوي نو فایده به لدی ډیره خلکو ته ورسي صدقه جاریه په تور باندې دا خلکو ته شیر کې چې د دینه فایده واخلي نو د ټول نو مخ کې مولانا صاحب ستاسو د ټیم را کولو مصروفیاتو کې ستاسو مدارس هم تاسو ماته او د ریکارډونګ مې نوډیر مننه ستاسو جزاک الله جی الله هم خوشاله کا مونږ میلمانه ستاسو دراتلو مونږ ډیر شکر ادا کو چې د اغه زین مونږه پوری سفر او کوراله الله هم خوشاله کا الله هم قدر من کا مولوی صاحب ور بدو کو چې زه اکثر دا نور لوبوتم دا سوال کدمه مدارس هم زیات شو علماء ماشاءالله زیات شو حفظام زیات شو کرام هم زیات شو هر ځای کې دا موجود دی په هر کور کې الحمدلله دا دین برکت ته چشتا
بګار زیاتیږي جاهلیت سیوا کی وجوهات تاسو ته سخکاری نو یو وجه خدا د چې سمره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زمانی نمون لری کی غونو نبی علیہ السلام ویلی وی فتنی بدی سی رازی لکه د باران د اساس کی چراوري سمره زمانه د نبی علیہ السلام نه لری کی دومره بخامخه د فتنی او مصائب او د سیوا کی بل بنیادی خبره د تاسو بوای چې علما مثال په میډیا لګیا دی په مسجد کې لګیا دی او د سر انقلاب ناراضی زدي خپل عوام توامه چې کله دا عالم تقریر اوره یا په جماعت کې یا په موبایل یا په مدرسه کې هغه چې کله اوره نه دی یو دوه خبرو اهتمام کوي ژوند بم بدل شي یو چې دی تقریر تکې نه نو په دې نیت کې نه چې په دې تقریر کې بزنن یو خبر از د کو او په ژوند کې به راولم دویم چې دی تقریر تکې نه په دې نیت کې نه چې زه ناپوه مودا سړې پوه دی نن د دنه زه پوه حاصلو لمون چې یو رون ورګه چې د نوې سویلې نه ورګه چې د نوې مسله د نن د سی وی او دا خو د سی وی او دا خو د سی وی دا خو پلان کې د سی وی نو غټه دای چې مونږ کینو بار د تقریر نه وزو خبره ختمه د نن نه د ما سره دا عوام دا یو لوز وکي چې د کله د عالم تقریر تکینی یو خبره به تیز د کی ډیر نه په هر تقریر کې دی یو یو خبره زده کی یو یو خبره دې زده کی کده په سو کال کې ژوند بدل نه شو زب جرم ورک مونږ په دینیت ناس نو یو عالم ته په دینیتم دا تقریر اوریدل نه دی ځانو محتاج ګڼل نه دی او دا سړیم خیر خوا تسلیم کړي نه دی مونږ عالم تقریر او روح خیر دې سوې دې سوال دې دې سوې دې سو خبره کی هغه عالم ګورو چې دې پرې تقریر کې سوې کم طرف تبزي زه خوام چې دا دوه وجه کې دي شي یو ډېر ښه فارموله دي تاسو ورکړل